بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د سوالاتو جواباتو په دې مبارکه سلسله کې دا زمونږ یو سلسم نمبر نشست دی او ناست ده. د الله رب العزت په توفیق او د هغه په رحم او کرم سر په دې نشست کې اورنی سوال یو ورور کړی دی چې آیا زه د خپل زوی دپاره جواد نوم یخودی شم او کنه. دلته به زه قانون ذکر کم اگر که دا جواب اوږد شي، ځکه چې اکثر دا تپوسونه ډیر زیات کیږي زموږ نه، دا نوم څنګه دی او دا څنګه دی او دا یخوده په کار دی او که نه دی په کار. یو څو اهمې خبرې به زه تاسو ته ذکر کم چې دا خبرې م په ذهن کې نو ډیرې مسئلې او ډیر اشکالات هغه به د نومونو په باره کې هغه به حل شي. ډیرور ته اول دا جواب مختصر ورکو چې جواد نوم یخودو کې څه حرج نشتی. اصل په نومونو کې جواز دی، یعنی یخوده جایز دی، الا دا چې محذور شرعي پکې او په دې کې څه محذور نشتی. خو بیا هم غوره دا دی چې یو انسان هغه نومونه کیږي چې شریعت هم په کې ترغیب ورکړی، لکه عبدالله شو، عبدالرحمن شو، او داسې هغه نومونه چې په کې دې ته اشاره یي چې د الله بنده دی. اوس راځو دې مسئلې له. اصل دا دی چې هر نوم یخوده جایز دی، دا قانون یاد کې. اصل دا دی چې هر نوم یخوده جایز دی، خو یو څو محاذیر دی شرعي، یو څو خبرې چې د هغې نه پکې ځان لرې ساتل پکار دي. اورنۍ خبره دا ده، التعبید لغیر الله، هغه نوم یخوده حرام دی چې په هغې کې د بندګۍ نسبت غیر الله ته شوی، دا حرام دی. که دا پیغمبر ته شوی، که دا یو ملک ته په ملایکو کې شوی، ته هر چا ته شوی، خدا نوم یخوده حرام دی. لکه مثال عبدالرسول، دا نوم حرام دی. عبدالنبی، عبدالامیر، او بیا په دې ترتیب سره نور نومونه. هر هغه نوم چې په هغې کې د غیر الله طرف ته د بندګۍ نسبت شوی، چې یعنی دی بنده د هغه دی، او یا په هغې کې ذلت د غیر الله دپاره یي، دا نوم یخوده حرام دی. دا قانون یاد کئ. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه یو روایت امام حاکم راوړی، وی زما نوم د اسلام د راوړو نه مخکې و عبد عمر. یو روایت کې راځي عبدالکعبه، وی زما نوم عبدالکعبه و. وی چې کله ما اسلام قبول کو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماله نوم کېښو عبدالرحمن. دې ځکه اوس د هغه دا نوم چیرې د شرکي نوم و، عبدالکعبه یا عبد عمر، بنده د عمر، بنده د کعبې. نو کعبه مخلوق ته او عمر مخلوق ته، نو څنګه دې ته نسبت کیږي چې دا بنده د هغه دی؟ دا قسمه نوم یخوده حرام دی. دویم قسم نوم چې هغه یخوده حرام دی، هغه نومونه چې هغه خالص د الله دپاره یي، خاص مخلوق هغه نشي یخوده. لکه اوس یو سړی ځان له نوم کیږي خالق، څه خیال د الله خاص نوم، خالق خو الله دی، یا رازق، یا رحمن، یا القاهر، یا القهار، متکبر،
یا دیسی نم کی دی چی اگه ای که چی کم وصف بین شوی دا سیب دا اللہ دا پاری لکه وچی سڑے ملک الملوک دا باچه ہے نو باچه نو دا صفت خود اللہ دا ملک الملوک دا قسم نمونه خود دا ناروا دی کم نم چی اللہ پوری خاصی اگه با خاص دا اللہ دا پاری دی مسئلی تمام اخ کیم اشاره کردی دا پختانوی رحمان بابا دا ویلی و رحمان بابا دغی ویلی دا رحمان نم دا پا اللہ پوری خاص دی عبد الرحمن بوی ہم باز نمونه دیسی دی چاگه دا اللہ دی و بنده می خودش اس خبرانه نا خو پاگی کبم دیسی چی دا اللہ دا پار دغ نم دا زان لیو نم و شان و صفت دا اللہ او اگه دیس نیه سنگ چی دا بنده دیو دا بنده اگه دیس نیه لگه سنگ چی دا اللہ جی او پاگی کبم علی فلام با سرنه لگو لکی لکو چیو سڑی دیتو دا پلان رحیم دی دا ار رحیم چوه لیشی دا خاص دی پا اللہ پوری پلان رحیم دی سید رحیم دی یعنی زلی نرم دی شفقت بکی دی بعض صفات دیسی دی چاگه پا اللہ کم دی بنده کم دی صرف آغا ظاہر کی دا آغا نم او حقیقت صفت ظاہر کی آغا نم چی دا آغا یوشان دے نور دا صفت دا دی کیفیت دا کی دی نشی لگا سنگ چی اللہ کی دا آغا صفت دا دا شان پا دے بندے کی نا فرق چی کمزی کی خالق او کمزی کی مخلوق حکم نمون چی پا اللہ بوری خاص تی آغا نمونه انسان نشی خوده دا ناروا دی درم قسم نمونه چی آغا ناروا دی اگه نزان ساتل پکار دی دا کافرانو خاص نمونه خاص نمونه ویم بعض نمونه کافران اگدی چی آغا باقوی بوری خاصی لکه مثال که عبد المسیح یا بطرس و جرجس و دا خاص نمونه دا گوی چی دا دلالت که دا گوی پا کفر بانده دا قسم نمونه بیو مسلمان نیگی دا نروای دی سلرم قسم نمونه لکه آغا تواغیت چی دا گوی دا اللہ نلاو بندگی کیگی وغو پی رازی دا گوی نمونه لکه دا بوتانو نمونه خوده ادی نزان ساتل بکارد الا دا که خلق دا چا دیسی بندگی شروع که دا اللہ سر شریک کی جا خسره و نم دا گا برابری دقا قسم نمونه خوده دقا سحرج نشتی خوچی و نم خاص دیو بود تا پاره خوده شوی دیو مخلوق دا پاره چی خلق بندگی که خاص دا غی دیس قسم نمونه بزن لرساتی لکوس دا شیطان نم بندگی که شیطان نمی خوده و یا دیس وغیره نور دا حرام دی نرواتی خواه دا سلور قسم نمونه چی من ذکر کرو دا طول دا یخو دا حرام دی او چی دا چا دیسی نومی چی اگر پا دی سلور قسمو کی رازی دا دی بدلول لازم دی دا یو قانون یاد که چی دا حرام نمون نبزان لرساتی خواه باز نمون مکروح دی او مکروح سا مطلب دی غوره لیدی مکروح مانه ده چی یخوده غوره نیدی کچه که خودو گنانگاری گی نه اگه مخی چی کم ذکر شو اگه یخوده حرام دی دانه چی عبدالنبی نوم یخوده مکروح دی ده حرام دی مکروح آگه نمونه چی ده اگه یخوده غوره نیدی پری خوده پکار دی یو قسم پکی داوالا دیسی قسم نوم بنایگ دی اخپل بچی لی اخپل کشر لی چی پاگی که دن قبیح مانا پرتی یا سپک مانا پکی دیسی نوم بنایگ دی درشان در زنانو در پار آغا نمونه یخو در چی پاگی که دیسی لکه شهوانیتی او دغه طرف ته پکې اشاره د دې قسم نمونو نه ځان ساتل پکار دی او دا نمونه اکثر د زنانې دي لکه مثال کې یو زنانه نوم مینه سم خیال دی مبارک
يعني ندي مناسب دانوم يو قسمة د شهوانية طرف تا ودري تبكي يشاركي اگر كس من دانا وجدا بيو لازم من دا فتونه وركو يعني دا جدا زنانه بخانه يو دا مور بار بخانه دانوم مناسب ندي لکه دی عربو که زنانو نمونه کم اکثر دیسی رازی نن سبا دا نمونه چیگ دی چه ای که دیسی لکه اوز یو نم دی فتانا مطلب آغا زنانه چه اغا فتنه گره فتنه جوڑه کرده نو دا نم مناسب نده دیسی نم بنیگ دی علک ده و که جنه ده اقوله با دیسی نم نیگ دی چه ای که دی شهوانیت طرف تا و دی شهوت طرف تا بکی اشاری کیگی درشان دا آغا نمونو نبزان لری ساتی چاقه دا فاسقان و فاجرانوی الا دا کچر تر دی فاسقان و فاجران و دمانو نمون خیستی نو بیدانو میخود جایز دی پا دینیت نه چی دا غوی دی پا دینیت چی دا نم خیسته نم دی معنی بگیدن خیسته پرتا لکه اوش یو دم فاجر فاسق دیو داگه نوم عبدالله دی دا عبدالله نوم یخوده داگه دا نوم دلست نروانی دی موخ عبدالله نوم پا دیک دوزه که چی دا نوم دا اللہ خواخته خو آگه نومونه چی اگه که خیسته معنم نی او نوم مزیدار نی صرف پا دی یخوده چی دا دا دی دم دی یا دا دمی دی یا دا فاسق و فاجر انسان دی ده دی قسم نمونو نزان لری ساتل پکار دی او زمان پا دی پختانو کنن سبا هم ده طریقه راوتی ده خصوصا ده زنانه اولا اکثر آقا نمونه اگدی چه آقا زنانه پا دی پیلمونو که و درامو که و پا دی که رازی او داره تا فایده زکر کوره نم پا انسان بنده اثر کهی کل چیم بچی لنم اگدی ده سوچو که چی ده نم گوره پا ده بنده اثر کهی گوره یو سڑے دے لکہ دا غنم دے عثمان دے چی دے خپل نم تا گوری دے نم نم حیاء کئی سوچ کئی چی بیدا نم غٹ نم دے دے غٹ انسان نم عثمان یا محمد یا ابو بکر یا عمر یا علی نجی تولا کل در دمانو نمونے کئی دے دن دے کم طرف تروانی اکا دم طرف تی زکر چی دے ذهن چی دا نوم متخلق علی دا دا ذهن قدم تزی او اغا دمی تزی او اغا کرکٹی تزی او اغا فاسق و فاجر تزی مزکا با دیر احتیاط که دا فاجران و فاسقان و دا نمونو نبزان لری ساتی الا دا که دا اغوی نمون خیسته نمونی نو یه خوده روادی پا دی نیت چی دا نوم خیسته دی پا دی نیت چی دا دیدم نوم دی یاد دی لوبغاری نوم دی یاد دی فاسق و فاجر انسان نم ده نا درشان آغا نمونه بم نیگ ده داگه نبزان لری ساتی چی پایی که دیسی دی گناه معنی پرتی لکوسی اسره نم کی دی اقبل بچیل ظالم ده گناه ده ظلم کول یا سارق سارق سمانا غل دیسی قسم نمونه نبزان لری ساتی یا لکا پا تاریخ کی چکم غٹ کافران تیر شیوی فرعون نم یخوده یا حامان یا قارون ما توستوی کن چی نم پا دی انسان بانی اثر کی جرچا نمی نو بچیل چی نم اگ دی دیر پا توجه سر او دیر پا سوچ سر بدا نم اگ دی خواه درشن آغا نمون نزان لری ساتل پا کار دی چایی که لکا دا زناور نمونه آغا زناور چی دا خلکو تی کرده کیگی یا اگوی پا بدو صفات و مشهور دی دی قسم نمونه هم زن لره ساتی دقشان آغا نمونه مکروه دی هر نم چی اضافت اسلام تا کیگی یا دین تا لکه نور الدین شمس الدین نور الاسلام شمس الاسلام دی قسم نمونه زن ساتل غوره دی حرام نیدی او زن تی ساتل غوره دی ولی بارک اللہ وفیق یو سلیل یعنی داغد حق نزیاد یو مقام رکو لکو نور الاسلام اسلام رانا سیف الاسلام
یا شمس الاسلام نو څوک اوس دا ویلی شي چې ډېر علما داسې تېر شوي دي چې د هغوی دا لقبونه وو لکه امام نووي رحمه الله لقب دی مشهور محي الدین دین را ژوندی کوونکی اگر که دا په هغه وګوره صحیح فټ کېږي یا شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله لقب و تقي الدین اپ خپله وي وي دا تقي الدین دا لقب وي دا زما بدی شي خو کور والا را لښودلی او په دې مشهور شوی امام نووي رحمه الله بم د سخته بده ګڼله چې چا به ورته محي الدین وي خو وروسته په هغې باندې مشهور شو نو دې قسمه نومونو نه هم ځان لرې ساتل پکار دي دغه شان هغه نومونه چې لکه الله ته نسبت کېږي د دې نه هم ځان ساتل غوره دي لکه نعمت الله راحة الله او دې سي نور لکه زموږ په دې پښتنو کې چې کوم نومونه مشهور دي دې نه هم ځان ساتل پکار دي دې کې مې یو قسمه لکه غلو پکې راځي یو سړی به وي هغه به ښه فاسق فاجر انسان یو نوم به یې داسې یښودی محب الله محب الله څه معنی الله سره محبت کوونکی او چې اعمالو ته وګورې نه هېڅ پکې نه وي هر هغه نوم نه ځان لرې ساتل پکار چې بهیې کې تزکیه وي تزکیه معنی ده چې د یو سړي پاکوالی پکې بیانېږي نه انسان کمزوری ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعض نومونه داسې هم بدل کړي چې بهیې کې دننه چې د یو انسان تزکیه پرته وي د صفت پکې پروت وي نو اوس ما زما په ذهن کې ډېر مثالونه راځي خو دا جواب به رانه بیا ډېر اوږد شي و دیسی نمون نزان لری ساتل بکار دی دا کم اقسام چی ما ذکر کو بدی مکروح نمونو که دی یخوده دا اولنا مکروح دی خوکو پچا بانی یخوده شوی او دی لوی شی او داگه بدلول بیا گرانی نو بدلول لازم ندی زکر جمعو دا مکروح دی یعنی غوره ندی و کسو که کی دی نو بیا بکس حرج نیشتی دلتی او دا فایده دا که زمان بودی پختنو که باز نمون مشهور دی دا شیعان نمتاثر شوی دا نمون اغسطی شی دا غوینه غستی لکه رحمت علی اکبر علی الله اکبر اکبر هو الله علی یا اکبر حسین اکبر حسین دا حسین رضی الله عنه اشاره او دا هر نوم سره حسین لگول هر نوم سره کور کې حسین لگول رياض حسین او زاهر حسين يا أحمد حسين يا جمال حسين أو يا قادر حسين أو يا ديسي بسي بيزا ده ده شيئان نمتاثر دي اگر که ده گره دينه نده خبر چيزه شيئان نمتاثر دي خود ده نمونه ده غوي نا چه کلا مشاران چه پوها و سرنوا او ده غي نمتاثر شنو آغا نمونه كي خود صرف يو نمي خوده بكار دي یا حسینی که و یا دا بلکه بس او دا رحمت علی رحمت خود زمان دا اللہ پکار دے او اکبر علی یا اکبر حسین دلی نمون نمزان لرسات البکار دے او دا خموی چی دا رحمان نمی خود دا خونا روائی دے رحمان اللہ او بل رحمان علی رحمان زادا علی رحمان نو که دیسه مونگ شروع که دیر دیسه نمونه بروزی جبایی که رحمان دا نمونه گره ناروائی جی بره خواه رحمان ولی دین ازان لری ساتل بکار دی بدلی که سلیب آسانه طریقه سر عبدالرحمن كوري خبر دك رحمن جي رحمن نو يسوكم عبد الرحمن كا ودي نزان لري ساتل بكارتي زمنغا مشران الله دي بطولو باندي رحموكي اغوي كي دا كارو چي دا نوم معنى معنى تبعين كتو خو چي كم نوم سر بي تبعيت ولا كي داغا بي كي خودو اگر كي داغي معنى غلطة دا اگر كي سوك بفوئي گينا او يا بي ترتيب برابره ها ترتیب براوال لکه دیو پنوم که شاده و زاری و سر شاہ لگاوا
او یو کی حسین دے بیداری او سر حسین لگاوا، او یو کی اکبر دے بیداری او کی اکبر رہا، اکبر علی، اکبر حسین، اکبر خان، او بیدی سزا زورت سے دے چیتا ترتیب برابر ہے او سلسلہ برابر ہے. ہاں سلسلہ برابر کا بخیستو نمونو بعدیم کی مشرانو اکثر دیسی نمونو خودی دی چاگا یا خو خندی او باز نمونو بکیسی دی آگا بیا غلطی ناروادی دا غیب بدلول پکار دی. خدا کم چی ما اقسام جکر کرو چی دا مکروح دی دا دی یخود غور کار نده خوکا بچا یخود شوی نسو بدلول لازیم ندی. خا اس بلا فائدہ تا ذکر کم دا بنا دیرن تا سوری دا نمونو سلور مرتبی دی نمونو دا پا سلور مرتبو سر دی دا طول ناولنی مرتبہ او غرنم عبداللہ عبدالرحمن دا ولنی مرتبہ خو من خوب ادی خبریم خراب کری ہو کنی چا عبداللہ عبدالرحمن خوی دیر دی عبداللہ عبدالرحمن سی دی دیر دی دیر دی بس نوم اگوی قبضہ کرے لار ختم شو نا دیر نا چی دی کور کی دن نئی ام بلے خو دیش او پا جی بانے منگا باز زینو کی چیز زیر آگلے دی منگ پاکی خبر کردی دی چی او گورا دلتا ہے دا پلار نوم یا خو دی دی یای دی نیکن نوم یا دی تر یا دی ماما یا دی کاکا نوم یا خو دی دی سارج مکی نشتی او زمنگا پا دی خبکی یہ چا نوم کی دی نو دی کلی پوری مسئلہ ندکن او اگر بل کلی کی او مشر خزر او داگی نوم دی ابل کلی دا بسی مولی نو دا بسکی بیا نو دا چی پا دی نمونو بسی گرزی نو سکی زمان مشرانو دا ناشنا نمونو ای خودی دی اولی جاکی چی بل سنی ملیوی دو بسی شیع جوڑا والگواری وزن حال تا خطول کلی خب کیه که دا چا نم دکی خو نو اس بیو نوی نم رو باسی چاگه نوی رو باسی یا غب سکر وڈی سکی سبایی کنی دیم دا مسئلہ گرانا کردی دا سی مسلم کی حدیث تھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم احب الاسمائی لاللہ پا نمونو کی اگر نمونو چلا اللہ دیر خوختی اگر عبداللہ دو عبدالرحمن دی دویم مرتبہ ہر اگر نم چی پاگی کی دا خبری چی بندد اللہ مثال عبدالعزیز عبدالرحیم عبدالملک عبدالالہ عبدالسلام او بیا بسی دی سیزا دا پا دویم مرتبہ کی غور نمونہ دی دریم مرتبہ نمونہ دا پیغمبرانو نمونہ دا پیغمبرانو او شک نشتی با دی کی چٹولو کی غور بیزمو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیا دی نور پیغمبران دا نمونہ شی ابراہیم موسیٰ عیسیٰ نوح صالح علیہم السلام و دیسے نور سلورہ و مرتبہ نمونہ دا نیکان و خلکو دا عام و نیکان و خلکو او پدی کے پاول سر کے صحابہ کرام رازی پینزہ و مرتبہ ہر آگا نم چی مانے خیستے سو مرتبہ شوی پینزہ کمی کمی عبداللہ عبدالرحمن ار آغا نم چی پاگی کی دا بندگی دا دی بندن اثبت اللہ تا شوی چی دا دا بند دی دریم نمونہ دا پیغمبرانو سلورم نمونہ دا نیکانو خلکو او پینزم ہر آغا نم چی معنی خیستی پا دی مراتبو بانی با سو چکی و بابا نمیک دی آخرین ای خبر آغا با دا ذکر کو اگر که جواب اوگت شو خودا میں پا دی اوگت کو جاکی چی دا سوال زمانہ دیر کی گی او منگ سے دوما ٹیم نہیں چی دا ہر سڑی دا نم جواب بور کو چی او استادا نم سید ہے او استادا سید نرے او دا سید ہے او دا سید نرے خدا چی کم قوانین ما ذکر کلو قواعد اصول دیتا گورا و بیا مخیتا فیصلہ کوا آخرانی خبر آقا دا یادا کئی گورا زی طولتا دا نصیحت کم چی سو کم خپل زویلہ یا لرلہ یا کشر لنم ایک دی اول دی خبری تا سو چکا چی دا کم نم چی تا دی بچی لگ دی دا با طول عمر لنم ایک گورے لکه دا سکاله پوری نده یا دو کاله نده دیسی نم وله که نده چی سباله ده پا احراج که واچه یا داگی دلسه ده تنگ شی
لکه مشرانو بعض دیسی نمونه خود دیشتی زنگ بودی پختنو که چه غریبانن اخپل نم ویلی نیشی چاہتا خواه کبل ملک تلاڑیشی ابی ابل جا خدا دلتا دیر زمان خلق را گری دی عربو تخپل نمو غریبانو بویی گم نیشی دا دی سنگ ولی کلی کی گی سنگ او تا دا طریقم نوریج دیسی نم کی دا تا تا پتا دا زمان دا بچه دا با طولو بر لحده نومی نو چر تا دید علیسه تنگ نشی دید علیسه دتا سا مسئله را پیخ نشی یو دا خبره دویم دا خبره یاده کهی چه بچی لی نوم یخو دده دا پلار حق ته او پا کار داده چه دا مور سره مشوره او کی چه داگه این رای والی چه کبیم خوشحاله خدا بنیادی حق دا پلار ده گوره نو کچر تستا پلار یستا مور ستا دی بچی لنوم اگدی و اغا نوم غیر مناسبی نو خصا فاوتا و ایدا نوم غیر مناسب دی دیگه چی مونگ بازو کسان تویلی دی ستا دا بچی لنوم سنگ دا دا جی بازو ایزا مونگ والد سب که خوان نو سید دا والد سب خفل مقام دی دا والدی خفل مقام دی خود دی ما شوم لنوم یا خود دی خیست نوم دا دی بچی پا مور پلار حق دی چی دل با خیست نوم اگدی نو تا خفل مور پلار رازی که و دا قد طول جون مسئله دا اگر بھی گڑا وڑا که او سکر زخفای مور پلار رازی کوما مور وی جیدا نمولا که دا پلار وی سیده که آگو یو خنو موی سیده یا پکی شریع محضور نیکی دا ولی خوچی دیسو نم دتا وی چی اگر لکه بی معنی حیران بشی دی بازو نمو تا والا منگه وورو حیران شود چی دا نم دی غریب لسنگ دا یا خود دا دی سر سنگ دا جون تیره هر جی که دتا مشکل لی مخامق سڑه پی زر پویی گی نا لیکل ای نشی مخامق سڑه زر پیری بدن تا پوس که ها سنگا ها بیاوه ها کلا ها دیس ها دیس تا سنو مشو مشران و اخپل بچه پا دوبر مشکل که واچه خیسته نوم ولی که دا مزیدار نوم ولی که دا که دا ولی اونوم عبدالله عبدالرحمن قصه ختم شو که دا ولی محمد که دا ولی ابراهیم که دا موسیٰ عیسیٰ ابراهیم اسحاق اسماعیل خیسته خیسته نمونه صحابه کرام و نمونه دکشان زنانه ولی کلی نمونه ولی که دا خبره ختمشو و آخرین خبره قداده چی لازم چی نمی خوده کیگی نو پایی که با نسبت دا غپلارت کیگی ندی روا چی دیو ما شم پا نوم کی نسبت یو دیسی کستو چی چی آگا دا غپلار نی لازم با دا غپلار تا نسبت کی اگر که دا پلار یو سکنوم نیلی دلی اگر که دا پلار یو سکنوم نیلی دلی دیسی که دیشی یو ما شم دیده مور پا خیلتر و پلار مرشو هر سا چی دی پلار تا با نسبت کی الا چی یو ما شم دی زنان پیدای والعیاد بالله نو بیا با غا زناکار تا نسبت نکی بیا با نسبت مور تا کی نو دا دا نوم پا بارک که خبر زمان لگه اگدش و او دیر تیم و آغاز خو انشاءاللہ مفید بای کنا فائده من نو سی فائده بکی و دا دین بعد چی سوک دا تا پوس بیا نکی جی جی زمان دا نوم دا و دا نوم دا و دیسی نوم دا و دا ما تا اس تا اصول او قواعد ذکر کرو خفل نوم اس لطوا چی دیزی که کم ذکر دی تا چی بچی لنوم اگی دی آقا با کم ذکر رازی بیا آقا نوم در روز سوال کرده چی جماعت که الماری پرتی او در جماعت که گنه دیره او در المارو دلسه زید تنگ شی نو در الماری چی در جماعت پر وقف شوی دی در دیزی نبلزی تنقل کولی شو کنه الجواب نقل در وقف نقل در وقف معنی ده چی و شی وقف شوی در اللہ در پر در دی نقل کول دی و زی نبلزی در پر چی مصلحت پکی به جایز دی چی مصلحت پا کی سنگ دا لکه اوز دا جماعت تی او پا دی جماعت کی منگ سرا لگه دا قرآن دا پارا الماری دی یا تی پایانی دی هر سچی دی او جماعت تا اوز دا دی زورت نیشتی نوری جوڑ کلی نوی یا نوی قالی نی راوڑو یا سپیکری نیو آغستی شوی دا اوز تا دی زینا نقل کولی شیخ او سنگز دا با نقل که کور دا بل جماعت تا زکر چی دا وقف تیر چای دا پارا
د مسجد پر الله د پر وقف دی د جمعات شي ګوره کور ته نه جوړي بس خلک وي ای جمعات نه قران وی نه شو کور ته ګران دی ډیر کنه ځکه چې په پنځه لس ریال دی د جمعات خلک وي چې یا الله چې د قران مې راوړی جمعات کې مې کیښودی چې را خلک وي چې ثواب راته ملوي نه بس ووي که موږ ته ځالې وویسو دا خو وقف دی د جمعات دپاره د دې د جمعات د ویسته نه روات او که چېرته یو داسې وقف شوی سیز د جمعات نه وباسي نو هم بل جمعات ته به وړي ښه که اوس څوک داسې ووایي چې نشي کېدی داسې بل ځای کې جمعات ته هم ضرورت نشتي اوس څه وکړو نو بیا به یې خرڅ کړي او چې کومې پیسې میلاو شوې هغه پیسې بیا به د جمعات ولګي ټوله خبره به بیا جمعات ته راواپس کړي ځکه چې دا شی وقف شوی دی د چا دپاره د الله دپاره په دې کې به اخوا دېخوا نه کوي په دې کې به ډېر احتیاط کوئ ګورئ یو شی چې د الله دپاره وقف شو دا د الله دی ګورئ نو د جومات سامان که چېرته زیاتي شي د هغې نه نقل کوي نو بل جومات که بل جومات نه میلاویږي یا ضرورت نه یې خرڅې کړه او خرچه په جومات وکړه او که چېرته دا سامان او د دې جومات مشرتیا او هر څه حکومت کوي لکه دلته سعودي عرب کې د وزارت شؤون د چترۍ لاندې دي جوماتونه او د هغوی د مشرتیا لاندې دي نو بیا هغوی ذمهوار دي هغوی ته به ویل غواړي چې دې سره څه کې څه نه کېده د هغوی کار دی عام خلک په دې کې ګوتې نشي وهلی والله اعلم ښه د یو ورور سوال کړی دی چې کله زه زکات ورکومه نو په دغه ټیم کې نیت په خوله باندې ویل جایز دی او که نه الجواب نیت زړه چې دی ځای چې دی هغه دا زړه دی او په خوله باندې نیت کول د هر عبادت دپاره دا بدعت دی نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم له طرف نه په دې دلیل شتي نه د هغې نه مخکې الله په کتاب کې شتي نه د صحابه کرامو نه رانقل دی نه د دې څلور امامانو نه رانقل دی نیت د زړه ارادې ته وایي ته چې زکات راولی او غریب له ورکوې خو ستا زړه کې اراده ده که چې زه دا پیسې ورکوم دې غریب له ځکه چې زکات دی د مال نه مې ویستې دور دومره دی دې ته نیت وایي که نیت نور څه ته وایي نو په خوله باندې ویلو ته څه ضرورت دی په خوله باندې نیت د زکات دپاره دا ویل بدعت دی دا یو ورور سوال کړی دی چې زموږ چې کوم امام دی د جومات نو هغه په منځه باندې د ودرېدو نه مخکې خلکو ته په سپیکر کې دا وایي چې توجه د الله طرف ته ساتئ او داسې مونځ کوئ لکه ستاسو چې آخرنۍ مونځ دا قسمه خبرې کول د منځه د ودرېدو نه مخکې د امام دپاره جایز دی او که نه الجواب سنت طریقه دا دی چې امام به صفونه برابروي او دا سنت خو نن سبا یعنی تقریبا ورک شوي دي بس یو سته ووایي او خبره ختمه شي ګوري را ګوري نه هغه طرف ته حالانکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو د طریقه او د سلف صالحینو چې هغوی به په دې صفونو کې ګرځېدو به ته لږ را مخکې شه ته شاته شه د خپل را مخکې کا د سینه دننه کا دا د هغوی طریقه وه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ډېر عبارات نقل دي چې په هغې سره به هغه صفونه سیده کول لکه اقیمو صفوفکم و تراسو صفونه برابر کئ نیغ ودرېږئ یو بل ته نږدې شئ سوو صفوفکم فان تسویة الصفوف من اقامة الصلاة دا صفونه برابر کئ صفونه برابرول دا د منځه ښایست دی او د منځه قایمول دي یو روایت کې راځي من حسن الصلاة یو روایت کې راځي اقیمو صفوف وحاذو بین المناکب وسدوا الخلل اوږې د اوږو سره ولګوئ سوړې په منځ کې مه پرېږدئ ځای په منځ کې مه پرېږدئ او نور داسې الفاظ خو دا فایده ده کې دا ګوره ډېرو مولیانو ته هم نه ده معلومه چې کله صفونه برابري نو بیا وینا ته زړه شتي د سوچ خبره تاسو سوچ کې واچوئ چې صفونه برابري بیا ویلو ته زړه شتي سنت طریقه څنګه د پیغمبر دا کار ولې کړی برابر شي چې برابر دي نو ته سوې
لکه اوس صف برابر ته برابري کوي. دا خبره اوس ځای لاړه. د نن سبا د امامانو یو عدد جوړ کړی ستو ستو، هر وخت یې وایي که صف برابر دی او که نه دی برابر، دا طریقه صحیح نه ده. ودي ګوري که صفونه برابر وي اوس بیا غلی شه، که نه برابر بیا نصیحت وکړه. راځو د ورور چې دا کوم ټکي ووایي چې زموږ د امام وایي، موږ وایو که کله نا کله څوک داسې ووایي حرج به پکې نه وي، خو د دین همیشه عادت جوړول خبره بدعت ته وړي. د دین همیشه عادت جوړول انسان پیریږي، داسې نه چې د بدعت دروازه کوله وکړي. که چېرته کله نا کله امام ووایي چې وروڼو الله وبخښه په توجه سره لمونځ وکړي، هېڅ خبره نه کله نا کله نصیحت وکړي، یا داسې لمونځ وکړي لکه ستاسو چې اخرنی لمونځ وي، یا ووایي مثال که موبایل بندې کوي، یا مانځه کې اخوا دېخوا مه ګورئ، لکه څه نصیحت وکړي. کله نا کله عادت به ترینه جوړوي، نو که عادت ترینه جوړوي بیا صحیح دي، خو که همیشوالی پې کوي نو بیا صحیح طریقه نه، ځکه چې بیا د یره پې دی چې د بدعت دروازې پې کولاویږي. او د امام چې دا خبره کوي چې په توجه سره الله طرف ته توجه وکړي، دا ښه نصیحت دی. او هر چې دا چې لمونځ داسې وکړه لکه اخرنی لمونځ شي، دا هم ښایسته نصیحت دی. او دا یو حدیث کې هم راغلی لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، امام ابن ماجه دا حدیث راوړی دی: اذا قمت فی صلاتک، کله چې ته لمانځه ته ودرېږي، فصلی صلات مودع، داسې لمونځ وکړه لکه ته چیرې دنیا نه نور رخصتېږي. نو که چېرته موږ داسې سوچ کولی که نه، ورب الکعبه، زموږ د لمونځونه به ډېر ښایسته لمونځونه. اوس د ماسخوتن دا لمونځ موږ وکړو ټولو، کیدای شي دا زموږ اخرنی لمونځ وي که نه؟ نشي کېدی. که چېرې تا ته پته وي چې لس ته اخرنی لمونځ تا داسې کوو لکه څنګه چې دې وکړو، نو بیا ولې نه کوې هغه شی؟ لکه ښه صفا موږ وایو نه، ما داسې نه کوو. نو چې داسې دې نه کوو نو بیا ولې هغه شان نه کوې؟ ولې تا ته پته وي چې مرګ به کله راځي؟ هر عبادت چې کې په دې سوچ سره وکړه چې کېدای شي دا زما اخرنی عبادت وي، نو ډېر په شوق سره به وکړي. نو کې سړی راشي مانځه کې سي ټونګې ولګوي او بیا پاسې ځي، ده ته ووایه که ستا د اخرنی لمونځ وي تا داسې کوو نه، ما داسې نه کول، نو بیا ولې نه لمونځ نه برابرې؟ او ولې دا لمونځ په اطمینان او په سکون سره نه کوي؟ او دا فایده ده کې چې مانځه کې اله سکون او اطمینان راځي، خشوع، چې توجه د الله طرف ته، او انسان ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د منځ طریقه معلومه. لکه اوس ټول عمر له سبحان رب العظیم، او ټول عمر له سبحان رب العلا، او ټول عمر له سبحانك اللهم وبحمدک، او ټول عمر له اخرنی قاعده کې ربنا اتنا فی الدنیا، دا خو عادت ته جوړ شوی، او د دې په معنی نه پوهېږي. زه اوس که تاسو کې یو کس را پاسم چې ما ته رکوع په دعاګانو کې یو څلور پنځه ووایه، نو ډېر کم ورته اوبه کې یاد سبحان رب العظیم ټول عمر وایه، بوډای هم وایي، مشر هم وایي، ښځه هم وایي، کشر هم وایي، بیمار هم وایي، روغ هم وایي، ټول وایي. د دې په معنی هم پوه نه دی چې کله محمدي لمونځ ته معلوم شو که نه، نو په مانځه کې به دې خوند پیدا شي، لمونځ به دې ښایسته شي. چې څوک ورته د پیغمبر طریقه ته نه وي معلومه، ستا په مانځه کې خوند نه راځي، دا دله زه ګارنټي درکوم چې د مانځه طریقه دې غلطه ده، نو د کوم ځای نه به ستا په مانځه کې خوند راشي. دا ورو سوال کړی دی چې یو سړی جومات ته راشي او لمونځ شوی، جومات ته راغی لمونځ شوی، یو کس ولاړ دی، یو رکعت لمونځ دغه پاتې دی د جمعې د لمانځه، یو رکعت ورته پاتې دی، ځان لی کوي. نو که دی دغه سره ودرېږي، نو دا لمونځ به د جمعې کوي که د ماسپښین به کوي؟ الجواب ماسپښین ولې نه؟ اخو صحیح شو، موږ کس نه چیړو، کس خو خپل صحیح مانځه باندې ولاړ دی، دی به څه کوي؟ ولې څنګه دي تېرېدی جمع د جمعې لمونځ په څه راګیرېږي؟ په یو رکعت راګیرېږي.
یو سړی دی جمعی منځ ته راغی، یو رکعت تی شوی دی صحیح ده، دویم رکعت چې د امام سره شریک شو یو دی پسې بل وکړي. یو سړی دی منځ ته راغی او د دویم رکعت رکوع تی شوی ده، رکعت خو په رکوع راګیریږي کنه، رکعت په رکوع راګیریږي او د جمعې مونځ په رکعت راګیریږي، او دی چې راغی رکوع شوی دی، چې رکوع شوی دی رکعت شوی دی، اولنی رکعت خو دې تلی او دی په سجده کې شریک شو یا په آخري تحیات کې، نو څه به کوي؟ اوس ماسپښین مونځ به کوي. حدیث کی رضی امام ترمذی امام نسائی امام ابن ماجه راوړی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من ادرک رکعه من الجمعه، چا چې د جمعې د منځ نه یو رکعت راګیر کو نو یو رکعت یې ورسره بل وکړي او مونځ د خپل د جمعې وکړي، چې یو یې راګیر کو یو دې پسې بل وکړي. معنی د دې حدیث دا شوه که د دې یو نه کم راګیر کی نو بیا د جمعې مونځ نه کیږي، که د یو رکعت نه کم راګیر کی نو بیا د جمعې مونځ نه دی، بیا به د ماسپښین مونځ وي. اوس دا روز چې جومات ته راغی یو کس ولاړ دی د جمعې د منځه دویم رکعت کوي، نو دی به ورسره کم مونځ کوي؟ جمعې که ماسپښین؟ شکیان یې پکې یقیني زما دیسې ځوان خو کې دیسې ټوس خبره کوي، او ماسپښین به کوي او څوک د باندې سترګې روباسي ماسپښین نه داسې علم شو. ما حدیث وویي چې د یو رکعت نه دې کم راګیر کړو ماسپښین به کوي. زه وایم دا سړی به دې سړي سره کم مونځ کوي، ماسپښین که داسې خبره شو ده څه راګیر کړي دي؟ ده خو هېڅوم نه دي راګیر کړي، ده خو د امام سره هېڅوم نه دي راګیر کړي. خو دې جومات ته راغی یو کس ولاړ دی چې دې جمع کې و، هغه ته یو رکعت پاتې ده، هغه سره ولاړ دی، ده خو هېڅوم نه دي راګیر کړي. په دې کې هم شکیه نه چې دی به کوم مونځ کوي، ماسپښین به کوي. جواب چې ورکوې که نه ښه مطمئن ورکوه او یا مه ورکوه. نو چې څوک د باندې اواز را تیز کړي یا سترګې را وباسي او بیا رپېږي چې دا ما څه ویلي وي، د دغې نه بیا نه ورکول غوره وي. چې جواب ورکوې ښه مضبوط جواب، او یا نه، ولې او ځکه چې داسې، ولې نه ځکه چې داسې. دا یو روز سوال کړی دی چې یو سړی دی جومات ته راغی او امام راګیر کو د اولنی رکعت په رکوع کې، نو د تکبیر تحریمی د راګیرولو فضیلت د ته میلاو شو کنه؟ پوه شوې په سوال؟ څنګه سوال؟ امام په رکوع کې راګیر کو، اولنی رکعت ته رکوع کې راګیر کو، یعنی اولنی رکعت یې راګیر کو. تکبیر تحریم څه ته وایي؟ د اولنی الله اکبر زموږ پښتانه وایي نیت یې وتړو، دې ته نیت هم وایي، خو نه دې ته شریعت کې تکبیر تحریم وایي. هغه تکبیر چې په تا باندې د هغې سره ډېر حلال کارونه څه شو؟ حرام شو. تکبیر تحریم الله اکبر، د دې تکبیر تحریمي د راګیرولو فضیلت د ته میلاویږي او که نه؟ الجواب مستحب طریقه دا ده، او شریعت د هغې طرف ته ترغیب ورکړی دی چې یو مسلمان به کوشش کوي چې د امام سره به تکبیر تحریمه راګیروي. او دې باره کې یو مشهور حدیث دی امام ترمذی راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي من صلى لله 40 یوما فی جماعه یدرک التکبیرة الاولى، چې چا څلویښت ورځې د جمعې سره مونځ وکړو او په دې څلویښت ورځو کې هر منځ کې اولنۍ تکبیره دی د امام سره راګیره کړي، آسان کار دی؟ آسان دی که ګران دی؟ آسان دی چې الله توفیق ورکړي، خو نور څه دی؟ ګران کار دی. خو چې د چا شوق او جذبه وي نو هغه ته دا کار څه دی؟ هغه ته آسان دی. یو پیر ډاکټر فضل الهي سے والله جون کې برکت وا چې دلته راغلی اوسه پروګرام کې زموږ سره ملاقات وشو، زه وم یو څو ملګري نورو مخکې نه خبره ما ورته وویم شیخ موږ ته نصیحت درې نصیحتونه وکړو، یو یې پکې دا وکړو
وی دا سوچ مکو چی اقامت کی گی زو پا جماعت کی اچھا اقامت کی گی سڑے جماعت کی دا اچھت مسلمان دا کم زور رہے اچھت شیخ ہوئی نا تا دا سوچ مکو او دا حرس مکو چی اقامت کی گی زو جماعت کی ہم خنسو کو وی چی ازان وی لکی گی تا جماعت کی چه موزن وی الله اکبر او تو جماعت کی ناسی ده بسور او چت مسلمان خا سلوی خورزی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ده جمی سرموز ده جمی ده شرط بکر عظیم ده هاو لازم ده ده باز خبرو تا سوچ ده زورت نی گره وی ده امام سر تکبیر تحریم را گیره ولی ما جمع ولی لازم ده بس بکی اسم سوچ کی جمع بول لازم دے امام سر تکبیر تحریم را گیر رکھو جمع دے کنے امام بول آلے سلوے خورزی جی چا دا تکبیر تحریم را گیر رکھنا اللہ بے دور نازد کی او دا منافقتنا بے اللہ ساتھی خواہ آثار دا سلف خود دیر زیاد تھی خوزت یہ سوچ کرکو چاہوی با دیر خیال کو دے دے سعید بن المسیب رحمه اللہ دا یلوی فقیح تیر شویر سعید بن المسیب رحمه اللہ بلکہ لباز علماء ویلی دیو تابعین وکی غور تابعی دا دی سعید بن المسیب اگر وی پنزوس کال زمان شوی دی چی مانا تکبیر تحریمان دا زیر شویر پنزوس کال زمان وشو پا دی پنزوس کالا کی پا ما دی سی وقت ندیر آگلے چی امام اللہ اکبر ویلے اوزا جماعت کی نیم وکیع رحمه اللہ امام وکیع دی امام اعمش خبر کئی وی دی اعمش او یا کالا عمرو یا او یا تنیجدیو او دی دگا وقت بوری یعنی اسڑا او یا کالا ترسی دیر عمر دی در دقا وقت پوری دا گنه تکبیر تحریمان دا پادیش اوی چی دو کالا خود سر ویزن آسو ما دو کالا ما چرت امام اعمش ندری دلی چی دمانزن بعد یو رکات پورا کردی ری سمانه شو یه تکبیر تحریمان که زمانگا خواغم دیر دیندار ہے جی مخیرت تحییات کی نظر ملاوش دیم خسڑے دے دا تحییات تیچرا منڈی اوالے اور اورا سیرو دیم نن سبا خو خلقو کی دے دیم خو خلقو کی دے خواہ امام یحیی بن معین رحمه اللہ وی ما دا دی وکیعنے اوپر دا خبر اوری دلیوا چی سوک جماعت دا تکبیر تحریمی پا وقت کی رو نرسی نو دا اس خیر تمت مکوا او روایت کی رزی و اذا رأیت الرجل یتهاون فی التکبیرت الاولا فاغسل یدک من چی اسرے دی وردو دا امام دا تکبیر تحریمی سر پا جماعت کی نو نو لا سنتی وینزا پا دا کسا خیر نشتی منگا خود آگے ونم دا خیر امیدونا کو چی مونز دا سر کئی نا اگو وی چی کم سر تکبیر تحریمی که دا امام سر نو لا سنتی وین زیس خیر بگینشتی او دیسی نور دیر آثار دی خواست ما اشاره کولا چی یعنی سلف دا طریقه چی را تکبیر تحریمه بے راندی کولا دا دی رور سوال دیر اهم دی و دیر علمی سوال دی ہر رو چرا سوال کرے اللہ دا اگر پا علم کی اضافہ ہو کی اور اللہ دیو لقش شوق پیدا کی دا علم دیز دکور پر دا دیر مزیدار سوال دے چرا تکبیر تحریم را گیری گی پس طریقہ لکھو منگتا پتہ ہو لگی چرا گیر ہو لی لوی اجر لری خو پس طریقہ دا سوال دے نجو سوک دا را گیری نو نا اگر دا سوال ہو کی وچی سوک کی شوق ساتی اگر دا سوال کی دیکی دا علماء اختلاف دے یو قول دا دے وی تکبیر تحریم را گیر اول دیسی دی
چې امام دا تکبیر وای او ته په امام پسې وای لکه امام وای الله اکبر او ته وای الله اکبر بغیر د لیټ کېدو نه. دا یو قول دی. دویم قول دا دی چې امام چې سوره فاتحه نه شروع کړي او ته راغلې او مانځه کې شریک شوي نو ته هم تکبیر تحریمه راګیره کړه. دریم قول دا دی چې امام سوره فاتحه نه ختمه کړي او ته په مانځه کې شریک شوي نو ته هم تکبیر تحریمه راګیره کړه. څلورم قول دا دی وایي چې امام له رکوع ته نه رسېدلی او ته راغلې په مانځه کې شریک شوي نو ته تکبیر تحریمه راګیره کړه. او بعض علما دا وایي چې رکوع دې راګیره کړه رکعت دې راګیر کړو نو ته تکبیر تحریمه راګیره کړه. په دې ټولو کې راجح قول او اقرب قول هغه اولنی دی والعلم عند الله، او هغه دا چې تکبیر تحریمه په دې راګیریږي چې ته هغه ټیم کې په جومات کې ولاړې په کوم ټیم چې امام الله اکبر وایي او ته په هغه پسې متصل وې، دې ته وایي تکبیر تحریمه راګیرول. او دا د جمهور العلماء شافعي مذهب ولا او حنبلي مذهب ولا دا داوی قول له نور ډیر محققین علما هم دا قول مضبوط کاری دی نورونه. قالو دی رور له بوسه جواب ورکو فوت شوی دا ځکه چې هغه وایي چې ما امام راگیر کو په څنګه حالت کې دی امام راگیر کو وی اولنی رکعت د رکوی لا نه وکړې دغه ټیم کې ورسېدم نو ما تکبیر تحریمه راګیره کړه کنه نه دې رالندې کړې. د مضبوط قول مطابق والله اعلم. د ورو سوال کړی دی چې زما پلار وفات شوی دی نو که چېرته زه نیک اعمال کومه سنگ اجر چی ما تا ملاویگی اکشن اجر بزما پلار تا ملاویگی زکی چیز دا قبلار نپیدایم او بے چیز کوادو کم والا مالا بچی را کی اگوی نیک عمل کی اگوی اجر بما تا ملاویگی او کانا. الجواب انسان چی کل مرشی عملی ختم شی حسنات ددن رو دریگی سوائے دے سو کارون لکا مشہور حدیث سے صحیح مسلم کی بار بار ویلے چی انسان مرشی انقطع عنہ عملو الا من ثلاثہ الا من صدقت جاریہ و علم ينتفع بیا و ولد صالح یدعو لہ چی نیک عمل بچے پریدی صدق جاریہ یا علم چی خلقو تدی فائدہ ملائی. یو بل حدیث سے امام بن ماجرہ وڑے پائی کہ اسو شین ذکر شیوی علم خور کڑی نیک عمل بچے پری خودی قرآنی چال آغستی جمعاتی جوڑ کلی مسافرو ده پره کور جوڑ کلی آرام خانه جوڑ کلی او چرته ولی روانه کلی کوئی ویستی ده طول آغا اعمالی چه دی اجر روانی. دی رو سوال داری چه زهر نیک عمل کم نزواب لر تب اجر ملاویگی او کنا. جواب دی مسئلی آغا داری که چرت دی پلار دیتا دا عمل خوالی نو بیوتا اجر ملاویگی. زکر چی حدیث کی دا دی بسی مسلم کی من دعا الى هدن کان لہو من الاجر مثل اجور من تبعا سوک چی دا ہدایت طرف تا چالا دعوت ورکی مسلم را خلق چیم بیا پا دی عمل کی دیتا با دا گوی دا اجر پشان اجر ملاویگی. فالتا با کی شرط من دعا چا دعوت ورکڑی دا خبر اکثر ملگری بے اول پی رہو رہی ہے. دیر خلق زین کی داری چی بچے چی ہر نیک عمل کی نو پلار تے اجر رسی دا خبر سیدہ ندہ سید دا آغا عمل اجر مور پلار ترسی چی کم عمل مور پلار خوالی نو کوشش کہو چی خپل بچے پا مانزہ عدد کی دے چی لوشی دے با طول مر لمنزونہ کی او تا تب اجر در روائی دا خپل بچینا علم جوڑ کا دے چی سو پوری دا علم خورا یو پا دے عمل کے و نور تے بیانی سابقی ایسا دا کچر تا پلار بچی لا دینی تربیت نیور کڑے و بیدی نسڑے او مرشو او دا بچے بس لار دا علماء سرکینا سو دینی زدکو دین دا رسڑے تے جوڑوش اگا پلار تاجر نمیلے ہوئی
ولی نمیلوی دیگه چې هغه ته نه دی خور. نو دا د ډیرو خلکو ذهن کې دا خبره دي چې پرته ده چې لکه سړی چې کوم نیک عمل کوي په دې کې به مور پلار ته لازم اجر میلاویږي، خو دا خبره غلطه ده. اجر به میلاویږي اله چې کله مور پلار دا عمل خولی. برور ووایي زه خو د پلار نه پیدا یم او بیا دا بچی به زما نه پیدا وي، نو دې خو دا مطلب نه شو چې ته د پلار نه پیدا ته چې کوم عمل کې هغه ته به اجر میلاویږي. نه، دا خبره د ده یا دې ځینې دلیل نه و، دا کمزوري. نو کول دا پکار دي چې یو سړی کوم نیک عمل چې دی کوي پلار ورته خولی، خو اجر هغه ته میلاویږي. که پلار ورته نه وي خولی، نو بیا هم موږ سره لاریشتي د دې مور پلار دپاره دعاګانې ډېرې غوښت، د دې اجر هغوی ته رسي. د هغوی د طرف نه صدقې کول، د هغوی د طرف نه یو شی د الله دپاره وقف کول. والجزاء من جنس العمل، د قانون دی. بدله تاته داسې میلاویږي لکه څنګه چې ستا عمل دی. که ته د خپل مور پلار دپاره داسې وکړو د مرګ نه بعد، د هغوی د مرګ نه بعد ستا بچي به تا دپاره وکړي څنګه چې ته د خپل مور پلار سره کې، دغه شان به سره کېږي. بلکې یو حدیث کې درځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د خپل مور پلار سره ښه کوئ ستاسو بچي به تاسو سره ښه کوي. او دا موږ په خپلو سترګو لیدلي، په خپلو سترګو موږ لیدلي چې کوم خلک د خپل مور پلار سره ښه وو، د هغوی بچي د هغوی سره انتهایي د ادب معامله کوي. او کومو خلکو چې د خپل مور پلار سره زیاتې کړی، ظلم یې کړی، د دم نمبر روان دي او د ورځې دي بدلېږي را بدلېږي. نن تلیږی د مور پلار سره ظلم زیاتی کوي او چغې چغالې ورته وایي، کله ورته نه پوهېږي، او کله بوډا یې، او کله کمزور، کله مور ته قاریږي، په مخه پیسې غواړي، په مخه ته بیمار یې. د ورځې په تم راځي، ته به هم بوډا کېږي، ته به هم بیمارېږي، ته به هم کمزوری کېږي، ستا به هم زور کینی. او دا بچي به نه بیا دقه بدل اخلي کم کار چې ته د مور پلار سره کې. نو که د هغوی دپاره دې څه ښه وکړو، ستا بچي به ستا دپاره وکړي. د یو روس سوال کړی دی چې زما پلار ما ته وایي چې د خپل ښځه طلاقه کړه، ولې؟ وایي ځکه چې دا پوخه دا ښځه دا کومه جنۍ چې ده غوښتې، وایي دا زموږ په کور کې نوکره وه او کور کې به کار کوه موږ سره. اوس وایي چې زه د مور پلار خبره به لازم منم او که نه. یعنی ښکاري داسې چې دوی مالداره خلک دي او دغه چې ته فقیران وي غریبانان، نو اکثر د دې فقیرانو دا غریبانانو دا زنانه کورونو کې خدمتونه کوي. نو مور پلار ته به دا خبره بده ښکاري چې لکه دا څنګه چې موږ کره مخکې خدمتونه لراتله، اوس تا واده کړه نو طلاق یې کړه. الجواب دې کې شک نشي چې د مور پلار ډېر اوچت مقام دي او د هغوی خبره منل پکار دي چې کله پکې د هغوی فایده وي او بچي ته پکې نقصان نه وي. د مور پلار خبره منل واجب دي چې کله پکې د هغوی فایده وي او د بچي پکې نقصان نه وي. دا خبره یاده کړي. اوس راځو د طلاق دې مسئلې له. طلاق هغه شی دی چې بغیر د سبب نه د الله بدی شي، چې سبب یې نه وي چې د طلاق مباح کوي. بغیر د سبب نه طلاق ورکول دا کار د الله بدی شي، ځکه چې د وعده هغه نعمت هغه ته ضایع کې او خپله کورنۍ ګډوډه کې، خپل بچي ګډوډ کې، او کیدی شي زنانه سره پکې ظلم وکړي. هر چې مور پلار ده وایي چې دا موږ سره به په کور کې مخکې کار کوو، خدمت به یې کوو، ده ته اوس ته څه شرعي سبب ښکاري طلاق دپاره؟ نه. او بیا چې دا زنانه ښه دینداره زنانه یې او ښه اخلاق یې او ښه درنه ښځې، دا خو په یو ځای کې شریعت کې نه وي راغلي چې دا زنانه تا نه په مال کې یا په نسب کې یا په دې کې کمزوري، نو بیا طلاق کوه. دا خو یو ځای کې نه وي راغلي. نو دې رور باندې د مور پلار خبره منل دلته نه دي لازم. او که دې طلاق ورنه کړي او د مور پلار خبره ونه مني، نو دا به د هغوی نافرماني نه وي او په دې الله نه ګناهګاروي. صرف دومره ده چې د طلاق نه انکار هم په ښایسته طریقې سره مور پلار دي. الله وقل لهما قولا کریما، خبرې چې ورسره کینو
نرمې او ښایسته خبرې، نو په طریقې دې هغوی پوه کړي چې دا طلاق ته سره ظلم کوي او طلاق ورکول لازم نه دي. ګوره، مور پلار چې بچی ته وایي چې ښځه طلاقه کړه، دا په دوه قسمه وي. زه دا خبر را جمع کړم، دا خبره تقسیمول چې دا مسله په دې قسمه او دا داسې دا داسې، دا انسان ته مسله ډېره اسانوي. یو ګوره، چې پلار او مور بچی ته شرعي سبب بیان کړي چې د دې د لاسه طلاقه کوو یا جدا کوو. مثال لکه پلار مور ورته وایي چې ستا دا ښځه کردار ښه نه دی، او اسې پالتو خبرې نه، مطلب دلایل ورسره دي، ګمان نه دی، دا موږ ته ښه نه ښکاري. او یا دا ټوله ورځ او شپه په دې بازارونو کې ګرځي او بې حیا ده او بې پرده زنانه ده، او دوی چې ستا د عزت ساتلو لپاره موږ تاته دا وایي، نو داسې ټیم کې د مور پلار خبره منل پکار دي. ځکه چې دی ځکه هغوی چې دې بچي ته وایي چې دا ښځه طلاق کړي، نو د خپلو خواهشاتو دپاره یې نه وایي، بلکې هغوی د دې بچي د عزت د ساتلو دپاره دا خبره کوي. دویم قسم مور پلار، او دا ډېر دي، چې دوی له په دې غیرت ورځي چې ولې زما دا بچی د دې ښځې سره مینه محبت کوي، اول دې ته نږدې ده، خصوصا زنانه میاندې. او سبحان الله، بیا بعض میاندې خو داسې لکه بند ته جوړه شي، د انګور بند، چې دا زوی دې ښځې ته نږدې کېږي، نو په دې باندې سم پیریان راځي چې ولې دې نږدې شو. نو دوی بیا څه چل کوي، د زړه هغه بړاس د هغې د کمولو دپاره او د هغې د ختمولو دپاره، بیا به دې زوی ته وایي چې دا ته طلاقه کوه، او که ته په موږ مینې، او که ته زموږ خیال ساتې، او موږ بدله بله راولو، او موږ بدله دې نه ښایسته راولو. نو داسې ټیم کې به مور پلار خبره نه منلی کېږي، ځکه چې دا خو د هغوی لکه خپل زړه کې خبره ده، خواهشات دي هغه پوره کوي. نور خو سره هغوی څه داسې مقصد نه لري چې د بچي د عزت خیال ساتي، او خپل ځان ده کې بعض خواخیانې د انګیندو سره شرط ولګوي، وي ګوره چې طلاقومه دي بکنه، نو هغوی خپل یو بل سره مقابله کوي، او په منځ کې تا نه د قربانۍ ګډوری جوړ کړي. نو ته به خبرې ته سوچ کړي، دا خو یې مور پلار دي غریبانه، هرې خبرې ته به سوچ کړي، مور پلار دي خو دام غریب څوک ده. او یو کس راغلی و په امام احمد بن حنبل رحمه الله پسې، وی زما پلار ما ته وایي چې ښځه طلاقه کړه، امام احمد ورته وایي مه یې طلاقه وه. نو هغه ورته وایي، وی عمر بن خطاب چې کله خپل زوی ته وایي عبدالله بن عمر ته چې دا ښځه دې طلاقه کړه، او هغه بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله لاړ چې زما پلار ما ته دا وایي پیغمبر ورته وایي او طلاقه کړه چې عمر یې وایي. نو ګوره، عمر خپل زوی ته ویلی و هغه طلاقه کړه، نو ته څنګه ما ته وایي چې مه یې طلاقه وه؟ هغه ورته وایي، وهل ابوك مثل عمر؟ ولساب لرد عمر بشان ديس عمر چې عبد الله بن عمر ته ویلي چې ښځه طلاق کړه، خو هغه هم څوک دی، خو بس ظلم او زیاتی خو نه کوو، فایده حکمت به پکې لیدو. نو اوس یو سړي ته پلار وایي چې ښځه طلاق کړه، دی وایي عمر بن خطاب نه، عمر بن خطاب خو څوک وو چې هغه خپل بچي ته ویلی؟ هسې خو به نه وي ورسېدي په دې مسله کې. والله اعلم. دا یو خور سوال کړی دی، وی د ماشوم ښکلول په خوله باندې، یعنی چې دغه د ماشوم د خوله ښکلول د دې څه حکم دی؟ که د دې زنانه یا د دې پلار د دوی خپل ماشوم وي که نه د بل چا ماشوم وي، کار یې وي چې دوه کاله عمر یا د هغې نه لږ زیات، نو دا کار څنګه دی، صحیح دی او که نه؟ او بیا د خلکو په مخ کې ماشوم له خوله ښکلول څنګه دي؟ اول خو به دې خبرې جواب داسې وکړو چې ماشوم ښکلول د رحمت او د شفقت د لاسه دا یو ښایسته کار دی، لکه حدیث کې راځي، عائشه رضی الله عنها وایي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې بعض بانډچیان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغلي، نو بیا تعجب وکړو، اتقبلون صبیانکم؟
تاسو يقول ما شمانو خكولويم أغوتي نعم ما ممكن خكولو ولكننا والله ما نقبل نمكن بالله قسم ممكن بچين خكولو نبي غنبر صلى الله عليه وسلم وأملك إن كان الله نزع منكم الرحم نزسوكم وچه الله استغفر رجلون رحمة بست ما تبدأ إجزاء قد رحمة وده شفقت خبر بچه خكولو وده بانده چهانو تده خبر غطخ كارده چه بچه مخكولو بعد ده پختنو كم دزيشت وي نر سڑه نر قصه نر تو بکڑه تبه چه ده غط توره والي وي ده وسه پوری ما ده بچه ده سر بغیق کی نره جلی دومر نر سڑه ده او دومر نر سڑه ده چه کور تا ور ننوزی بخز ور سلام نه چه او دومر نر سڑه ده دومر نر چه ده وسه پوری ده بچه نه ده خکول کڑه او دومر نر سڑه ده چه ده وسه پوری یعنی دے خزی تا دے خزمتوں میں ہوئی چرا خزی دیسی سوچ ہونے کی جو بھئی ما تم لا سوک سوئی و خبر را سرک دا جہالت تی دا نرنے دا جاہل لے دا جاہل تی ما شمخ کول اول دیکھ اصل اباحت تی دا سن التمیز نمخ کی سن التمیز چی کلا ما شم پا خوبت پوش دیسی دا ہوا تو کارو تو رس اتا کہ نمخ کی اکثر خلق ما شمانا نمخ کولی دیکھ اصل اباحت تی زکر چی دا ما شم خکول اول دی وجه سی رحمت و شفقت او خصوصا مور پلاری خکولی یا مشر بور یا مشر خور و دا خور ویچی دی ما شم خلق خکول اول سنگ دی دی بارے کم یو حدیث تی امام احمد روڑے دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حسن رضی اللہ عنہ خلق خکول کردی دا دی کم سحر جنیش تی خو علماء سب دمر خبر کردی دا لکہ امام نووی رحمه اللہ نور علماء پا دیمان خبری کری دی کری کری دی اگوی داوی چی ما شم خکول اول جائز دی الا آغا ما شم چی دادے یو کسی خکولی دا شہوت تا پارا دا نارواتی او دادین خمور پلا رواتو رور او خور اگوی تواتو و دی خور سوال کردی چی لکا پردی ما شم خکولوال دی پردی خبر اکو پلار چی خپل بچه خکولی تاگا پارو مرکی مور خکولی یا مشرور یا مشر خور نو اگو دی شهوت مسئلہ خو نی چی دی ولی یادو باللہ کشر تی دی شهوت پا نظر گوری یا دی شهوت تلاس خکولی خودی سی ما شم چی پردی او عمری برابر شوی او سنو تمیز تر رسید لی دیسی ما شم پخ کلولو کی بے احتیاط پکار تھی او مناسب ام نہیں دیسی ما شم کلولو چی پردے ما شمی ہو سڑے کلولی دیسی ما شم کلولو بے ندی پکار بلکہ دی دل ایسا یعنی یو فتنم جوڑی کی علماء دا خبر ذکر کردی دا شیخ رسام تیمیر رحم اللہ مجموع الفتاو کی دا خبر کردی دا وی الصبی الامرد آغا ما شم چی دا بریتی نی را گلی و گیر و بریتی نی و خیست ما شمی بی منزلت المرأت الاجنبی دی دیسی لکا پردی خزا پا دیر و کارون کمی لگی پشانی سنگا خکولولی نشی علا وجه اللذ چی خونتی والی بلکه وی بلکل بی نخکولی سوای دا آغا چانا چی دا آغا پا بارکی دا یرنی کل اب لکا پلار مور رور خور ترا ماما آدا سیدہ ادین الاؤسک بین اخکولی اوی بیز زورت بوتا گورمنا الا کچت زورت را گئی کسا معامل رالا او زورت تی نو بیو گردی ما شمت اس خبرنا بیو گرد غالکت ادین بغیر دا مختب امخ کتر دا سر ناستا دا فتنی تا لار کولاوی کدا سرے بیمار نی خو بیمار بشی او دیر بکی بیماران ام دی ولی یادو باللہ زنگ با دی پختانو کم گره دیر دی سیشتی طول عمر للا باز یادو بی پختانو با منی پختانو با منی پا دی پختانو کم دیر دی سیری چی باو که داگا بیماری دا کم چلو تر سلام پا قوم کیو پلا ربانی علی کروانی با دو بجرا سرسم دیجی رامات شیشاتا کپلا رتی جوی سر روانی ہم با پیدا
فاسقان فاجران غلط گمانونه کوي. که لور د پلان سر رواني هم به دا بازارونو کې چې را کم ګرځي را ګرځي را کته به راځي چې را سپېره خلک چې کوم دي بېدینه دوی به پسې غلطې غلطې خبرې کوي. نو کم ماشوم چې ګیره او برید نه یې راختلی او ښایسته ماشوم وي، داسې ماشوم سره بې ضرورته خبرې کول، د ده سره یوازې کېناسته د ده ښکلول بې ضرورته ده ته کته، دا نه دي پکار. بلکې دا خبره ده کې استاز به هم د هغه شاګرد سره چې د هغه د لاسه فتنه جوړېږي د هغه شاګرد سره یوازې نه کېني، چې د فتنې دروازه بالکل صحیح بالکل بند دی. نو دې خور ته موږ دا وایو چې دغه تفصیل دی، ماشوم چې سن تمیز ته نه رسېدلی وړوکي هغه خو د فتنې سیاره نه خو چې څوک یې ښکلې ښکلولی شي. دا کوم تفصیل چې ما ذکر کړو دا هغه ماشوم په باره کې دی چې هغه لږ داسې بدن نه ورو غټ شي او برابر شي او سن تمیز ته ورسي او شهوت ورته د چاره اوچتېدی شي، دا هغه ماشوم موږ خبره وکړه. باقي چې دا کوم وړوکی ماشوم وي دوه کاله او درې او کاله دا هر څوک یې ښکلی هېڅ خبره نه ده، او که تندی ولا ښکلی که ننګی ولا ښکلی که خوله ولا ښکلی هېڅ حرج پکې نشته. او بیا دا خور وایي چې د خلکو په مخ کې د خلکو په مخ کې په پټه دغه مسله شوه کومه چې موږ ذکر کړه، خو دا یو فایده ده کوي. بعض کارونه به د خلکو په مخ کې هم نه کوي چې کله تا ته پته لګي چې دلته راباندې کېدی شي څوک بدګماني وکړي. لکه مسلمان به همیشه د خپلې جامې او د عزت ډېر خیال ساتي، بعضو ځایونو کې به یو کار لکه ستا دپاره روی خو دې ځکې کول به نامناسب وي. ولې به نامناسب وي؟ ځکه چې بیا د باندې خلک بدګماني کوي، نو هلته بیا احتیاط پکار دی. په دې باندې به اکتفا وکړو او سوالونه ډېر پاتې شو انشاءالله دا به روان نشسته پرېږدو. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.